هغه ځوانان چې کم د 40 سال نه کم دي دا د پاکستان کل 40-80% آبادی ده. دا ځوانان دلا د امید یو کرن دی حافظ نعیم الرحمن صاحب دا په خپلو خپو باندې ودرول غواړي د مایوسۍ نه چې دی نو هغه راویستل غواړي او هغې ته پروفیشنل سکلز چې دی نو هغه ورکول غواړي دپاره د دې خبرې چې هغه د چا محتاج نه په خپلو خپو باندې ودرېږي او هغه خپل روزګار چې دی نو هغه اختیار کړي. انشاءالله دا زمونږ دویم سیشن دی. د دې نه مخکې سیشن چې دی نو هغه چلېدلی دی. زمونږ په سوات کې 3 غټ سنټرې چې دی د هغې نه ډېر لوی طلبا چې دی نو هغه فارغ شوي دي سرټیفیکیټس هغه اخیستي دي. د دې ټیسټ نه فوري طور انشاءالله په دې درېواړو صوبو کې په دې درېواړو ضلعو کې سوات کې بونیر کې شنګله کې هغه به فوري طور مختلف سنټرې چې دی نو هغه به قایمو. کم ځوانان چې په دې کې کامیاب شو په دې ټیسټ کې انشاءالله دا فوري طور د هغې د دې کورس آغاز چې دی نو هغه به کېږي. زه په دې موقع باندې د سوات ټوله انتظامیه د سوات پولیس ټریفک پولیس او ټي ایم اے د هغې نور مختلف ډپارټمنټ د هغې هم شکریه ادا کوم. د ډي سي سوات د ډي پي او سوات چې هغو په دې کې زموږ سره ډېر لوی تعاون چې دی نو هغه کړی دی. زه هغه ټول د الخدمت رضاکار چې هغه دلته راغلي دي 2 ورځو نه هغه لګیا دي او هغه ټول رضاکار که هغه د انویجلیټر په شکل کې دي که هغه بل بهر د سیکیورټي هغه ډیوټي کوي او هغه د زرونو په تعداد کې دلته کې خپل ډیوټۍ کې دي. زه هغې ته هم خراج تحسین پیش کوم د هغې دپاره دعا کوم چې الله تعالی د هغې دا ټول کوششونه چې دی نو هغه قبول کړي او الله تعالی دا د هغې د آخرت د کامیابۍ ذریعه چې دی نو هغه وګرځوي. وګورنو جماعت اسلامي امیر محترم حافظ نعیم الرحمن صاحب ستاسو د دې ځوانانو دا امید دی هغه سرپرستي اعلی دی. انشاءالله د پاکستان دا ځوانان چې دی هغه به هغه نه پرېږدي هغه د هغې آواز دی او انشاءالله ستاسو دپاره په هر فورم باندې نه به صرف هغه خپل کوششونه کوي انشاءالله آواز به اوچتوي. و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جو بچے ابھی ٹیپو شہید اسکول کی ہماری ٹیم سے گزارش ہے حسین شاہ صاحب کی ٹیم سے مزید بچے ابھی آپ سیڑھیوں کی طرف آپ کی طرف آ رہے ہیں ان کے لیے جگہ کا انتظام کروا دیں یہ ہائی ایس کے قریب. اور ساؤنڈ والے بھائیوں سے گزارش ہے کہ ساؤنڈ پیچھے بالکل آواز نہیں جا رہی. ہماری ساؤنڈ کی ٹیم کائنڈلی اس چیز کو انشور کر دیں کہ ٹاور سے پیچھے بار بار شکایات آ رہی ہے کہ ہدایات نہیں پہنچ رہی. ابھی جو بچے اسٹیج کی طرف آ رہے ہیں حسین صاحب آپ اپنی ٹیم کو لے کے ان کو ریسیو کریں اور کائنڈلی ان کے بیٹھنے کا انتظام کریں ان تک فائل کور پہنچا دیں اور ببل شیٹ ان تک پہنچا دیں. اور جو بچے اس وقت مزید گراؤنڈ کے ساتھ یہ روڈ کے ساتھ اس وقت چلتے ہوئے اسٹیج کی طرف آ رہے ہیں ان کو سیڑھیوں پہ ترتیب سے بٹھا دیں. وہاں متعلقہ جو بلاک کے سپروائزرز ہیں آپ انویجلیٹرز میں سے 1-2 کو ان کے لیے آپ اسپیئر کریں اور وہاں پہ ان کے لیے ساری چیزوں کا انتظام کریں. اچھا یہ ساؤنڈ والے بھائی ذرا سن لیں آپ کو ہم بار بار اعلان کر رہے ہیں کہ پیچھے آواز نہیں جا رہی ہے یہ بالکل قابل برداشت نہیں ہے. ساؤنڈ والے سن لیں. انوار بھائی ہو گیا ٹھیک ہے. تاسو دا کم گراؤنڈ کی شاعت الکان اسکول طرف تک کم خلق دے تاسو مات اللہ سوت کے خپل فائل لہراؤ گئی تاسو تا آواز راضی کندر راضی بالکل پا آخر کے تاسو خپل فائل لہراؤ گئی جماعت پتہ ہو لے گی تاسو تا آواز راضی کندر راضی ماشاءاللہ آواز راضی انشاءاللہ خپل فائلون مرزان سر تیارون سے انشاءاللہ لگ ساتھ پس پمنگ دے پروگرام باقاعدہ آغاز کہو چکلا زمنگا انویجلیٹر پلاسو کے پیپرز راشی بالکل ریڈی شی تاسو خپل خپل زیبان دے کے نئی نو دا غین پس با انشاءاللہ تاسو تا پیپر ملاوی گی دا غین مخی با انشاءاللہ دا دے بنو قابل معجد و بانی دا دے بنو قابل معجد حافظ نعیم الرحمن سے با انشاءاللہ ہم تاسو دے ٹیسٹا حاضری گی تاسو سر بخبری کیسو تاسو تو مخاطب کی گی او دا خپل ویژن او دا فیوچر پلان نے بتاؤ خبریں انشاءاللہ. اس وقت جو بچے اسٹیج کی طرف آ رہے ہیں آپ بالکل اسٹیج کے سامنے آ جائیں اور بالکل مہمانوں کے پیچھے جو ہماری انویجلیشن ٹیم ہے آپ سے گزارش ہے کہ یہاں بچوں کو بیٹھا دیں اس جگہ کو فیل کریں ان بچوں کو بلائیں
वहां से इन बच्चों को इधर शिफ्ट करें। इनके लिए आप फाइल कवर का इंतजाम करें, बबल शीट का इंतजाम करें, यहां पे पूरा करवा दें। इधर बैठा दें, इधर बैठा दें, इधर बैठा दें। जी डॉक्टर साहब बुला रहे हैं। आप जो बच्चे इस वक्त स्टेज की तरफ आ रहे हैं, इनको इस खाली जगह को फिल करें। ये स्टेज से अच्छा नहीं लग रहा जी। इंतजामिया की हिदायत है, इसके मुताबिक आप बिल्कुल ये सामने वाले ब्लॉक के सामने बच्चों को बैठा दें। और इनके लिए बुरहान भाई आप जहां पे भी हैं, बुरहान भाई यहां पे बच्चों को बैठा दें। इनके लिए फाइल कवर का इंतजाम करें। دې میلمنو د کرسو شاته تاسو خلک کېنوئ، دا سپین شیټ والا کرسي چې دین شاته خلک کېنوئ. زمونږ په دې انټري ټیسټ کې زمونږ ډېر درانه مشران د مختلفو ځایونو نه راغلي دي. زمونږ د ټول سوات نه، د شانګلې نه، د بونیر نه زمونږ درانه مشران د دې تحصیل کبل او زمونږ سابقه د جماعت اسلامي عمرا او زمونږ موجوده عمرا، زمونږ سابقه کینډیډیټس، زمونږ ایم این ایز، زمونږ سابقه ایم پی ایز، علماء کرام، منګ هغه ټول ته په خیر راغلی وایو. د چیمبر خلک راغلی دی، منګ هغې ته په خیر راغلی وایو. په دې پنډال کې د دې دومره انویجیلیټرز د اهتمام دپاره زموږ سره د پی ایس ایم ای پرایویټ سکولز منیجمنټ نیټورک اسوسییشن د هغې هم تعاون دی. زموږ سره د دې سوات د ټولو پرایویټ سکولونو تعاون دی. هغې خپل میل او فیمیل ټیچرز را لیږلي، هغې والنټیرلی زموږ سره په دې پنډال کې موجود دي. په دې پنډال کې زموږ سره د جماعت اسلامي کارکنان او د حلقه خواتین د جماعت اسلامي کارکنان او ذمہ داران هم موجود دي. موږ د هغو هم شکریه ادا کوو. دلته کې زموږ سره د دې علاقې عام خلک چې هغوی د الخدمت والنټیرز دي، رضاکار دي، او هغه په دې پنډال کې زموږ سره رضاکارانه کار کوي. موږ د هغې هم شکریه ادا کوو. د دې ټولو خلکو شکریه. او انشاءاللہ د دې ټیسټ اختتامه پورې بس تاسو تعاون زموږ سره جاری. فیمیل ہماری کنٹرول روم پہ جو ذمہ دار ہیں، آپ سے گزارش ہے کہ میں نے 2 میل والنٹیئرز آپ کی طرف بھیجے ہیں، ان کو فائل کور آپ دے دیں. اور ہمارے 2 والنٹیئرز جو فیمیل کی طرف گئے ہیں، آپ کائنڈلی فوری طور پہ وہاں سے فائل کور لائیں. اللہ تعالیٰ تمہارے اندر مزید صلاحیتیں جو ہے انشاءاللہ یہاں جو بچوں کو آپ بٹھا رہے ہیں اسٹیج مہمانوں کے پیچھے، بہت آپ نے ساتھ بٹھایا، ایسا نہیں، اس طرح نہ بٹھائیں. پیچھے جو لائنیں ہیں انہی لائنوں کی سیٹ میں بٹھا دیں، انہی لائنوں کی سیٹ میں بٹھا دیں. برہان بھائی کرسیوں کی سیٹ میں بٹھا دیں، کنجیشن نہ کروائیں، کنجیشن نہ کروائیں، کرسیوں کی سیٹ میں بٹھا دیں. جی جہاں پیچھے کرسیاں ہیں، جی فائل کور وہاں سے آ رہی ہیں، یہاں سے آ رہی ہیں، ان سے لے لیں آپ. جی ادھر دے دیں سر، ادھر دے دیں. برہان بھائی جی آپ سر جی آپ والنٹیئر آپ کائنڈلی دوبارہ جائیں وہاں سے، پھر فائل کور اور لے آئیں، فائل کور اور لے آئیں. جی شہاب بھائی وہاں سے فیمیل کنٹرول روم میں اضافی فائل کور پڑی ہوئی ہیں، وہاں سے آپ فائل کور لے آئیں. برہان بھائی یہ لائنوں کی ترتیب بالکل سیدھی رکھیں. جی لائنوں کی ترتیب بالکل سیدھی رکھیں اور بچوں کو بہت ساتھ نہ بٹھائیں، یہاں سے اچھا نہیں لگ رہا. جگہ ہمارے پاس اور بھی موجود ہے، وہاں پہ آپ ان کو بٹھا سکتے ہیں. اور خواتین کنٹرول روم سے گزارش ہے کہ اپنے اپنے سپروائزرز کو ببل شیٹ پہنچا دیں کسی ایک سپروائزر کے پاس. جی طواب بھائی فیمیل کنٹرول روم پہ فوری طور پہ ببل شیٹ پہنچا دیں. طواب بھائی فیمیل کنٹرول روم پہ جلدی ببل شیٹ پہنچا دیں، یہاں ببل شیٹ کی ضرورت ہے. تو ادھر جائیں نا، ہیں بہت سارے ہیں. روشنی تو کیوں اندھیروں میں گرا ہے، اب مٹا دے ہر اندھیرا، تجھ سے ہونا ہے سویرا، دل میں یہ جذبہ. جی ساؤنڈ والے بھائیوں سے گزارش ہے کہ ترانہ مت چلائیں، اس وقت تھوڑی سی کنفیوژن ہو رہی ہے. طواب بھائی آپ جہاں پہ بھی ہیں، آپ کنٹرول روم اپنے مین کنٹرول روم سے فوری طور پہ ببل شیٹ ساتھیوں کے حوالے کریں. جی دا گیټ تاسو بند کړئ. تاسو ته موږ دا درخواست وکړو چې ګیټ بند کړئ. دلته نور ځای نشته، دا ټیسټ به نه دی، باقي خلکو وروسته کېږي. زموږ سره بالکل ځای ختم شوی دی، ګراؤنډ بالکل فل ډک دی. کم ځای زموږ چې په ګیټونو باندې دغه ولاړ دي فیسیلیټیټرز، تاسو ګیټس بند کړئ. پولیس ته زما درخواست دی، پولیس ته زما درخواست دی تاسو تعاون وکړئ. خلک په دیوال راوړي، هغوی نه منع کوي او د ګیټونو باندې زموږ سره تعاون وکړئ.
گیټونه بند کړئ نور خلک مره پرېږدئ د دې ټیسټ به وروستو کېږي زموږ په دې پینډال کې زموږ سره د شانګلې امیر محترم نجم الله صاحب موجود دی موږ هغې ته په خیر راغلی وایو د شانګلې نه سید غفار صاحب راغلی هغې ته هم په خیر راغلی وایو محترم جناب ډاکټر پلی سبحان صاحب سابقه امیر ضلع هغې تشریف راوړی هغې ته په خیر راغلی وایو یوسف علي صاحب ته په خیر وایو دغه شانتې زموږ په دې پینډال کې د شانګلې د الخدمت صدر بیا طفیل موجود دی هغه ته په خیر وایو د بونیر د الخدمت صدر امین رشید صاحب ته په خیر وایو نور درانه میلمانه مشران راغلي هغې ټول ته موږ په خیر راغلی وایو तवाब भाई आप साथियों को बबल शीट क्यों नहीं दे रहे हैं? आप काइंडली सुपरवाइजर साहब के पास आ रहे हैं, जो लोग अंदर ग्राउंड में मौजूद हैं उन सबको आप काइंडली बबल शीट पहुंचा दें। और तवाब भाई आप कंट्रोल रूम से आपके हवाले से ये बात आ रही है कि आप कह रहे हैं कि दूसरे टेस्ट में देंगे, लेकिन ऐसा मत करें। हमारी हिदायत ये है कि जो लोग ग्राउंड के अंदर आ चुके हैं सुपरवाइजर्स को हम आपके पास भेज रहे हैं, बहुत बड़ा रश है यहाँ पे, आप उनको बबल शीट दे दें। सुपरवाइजर तवाब भाई के पास जाके वहां से बबल शीट उठाएं। तमाम जी ये जो मेहमानों के पीछे स्टूडेंट्स को आपने उस तरफ करके बैठाया है, इनका रुख यूं करें, इस तरफ करें, इनका रुख इस तरफ करें जी। आप काइंडली तवाब भाई मुख्तलिफ ब्लॉक्स के अंदर फाइल कवर्स नहीं हैं, ये लोग आपके पास आ रहे हैं, आप काइंडली इनको फाइल कवर भी इनके हवाले करें, बबल शीट भी हवाले करें, क्योंकि आगे स्टूडेंट्स यहाँ लाइनें मजीद बनी हैं, ब्लॉक्स हमने नए बनाए हैं, वहाँ पे इन्विजिलेटर्स भी खड़े हैं, आप काइंडली उनको फाइल कवर उनके हवाले करें। और इन्विजिलेटर से गुजारिश है कि ये टावर के पीछे हमारा मेन कंट्रोल रूम है, वहां से आप फाइल कवर ले लें। सर जी मैं अनाउंसमेंट कर रहा हूं ना, आप जाए ना उधर। यार तवाब भाई बार बार शिकायत आ रही है कि आप लोगों को फाइल कवर नहीं दे रहे हैं, आप काइंडली फाइल कवर दे दें। जितने लोग आपके पास आ रहे हैं हमारे जिम्मेदारान वो सुपरवाइजर्स हैं, वो बार बार टीपू शहीद के जो हमारे टीचर्स हैं उनके तरफ से शिकायत आ रही है कि वो हमें फाइल कवर पूरी नहीं मिल रही। आपसे गुजारिश है कि आप इनको फाइल कवर दे दें। सनाउल्ला भाई जहां पे भी हैं आपकी सिस्टर यहां इंतजार कर रही है स्टेज के साथ, आप स्टेज के साथ आ जाएं। और دا مهرباني وکړئ دا نور کس خلک مرالئ موږ دویم ټیسټ تاسو نه اخلو کم خلک چې د ګراوند نه بهر دی دلته نور مرځئ ځای نشته ستاسو ټیسټ به کېږي موږ تر هغې وخته پورې موجود دي چې ستاسو ټیسټ موږ نه اخیستی 50,000 پیپرز موجود دي ستاسو دپاره مهرباني وکړئ ګراوند ته نور مه داخلېږئ په ګراوند کې نور ځای نشته پولیس ملګرو ته انتظامیې ته زما درخواست دی چې په دې ګیټونو زموږ سره دا تعاون وکړئ چې کم خلک راننوځي هغه منع کوئ دویم ټیسټ به کېږي ساؤنڈ سسٹم شته ټیک دی خلکو په دې ګراوند کې نور ځای نه موجود مهرباني وکړئ نور خلک مه راپرېږدئ دویم ټیسټ به کېږي انشاءالله یو ګنټه پس به بل ټیسټ کېږي زموږ سره د ملکنډ ضلعې د الخدمت صدر وقار احمد د خپل ټیم سره راغلی دی والنټیرز یې راوستي موږ د هغې هم شکریه ادا کوو دا کم خلک چې ډېر نږدې ناست دي انویجیلیټرز مهرباني وکړئ دا تاسو د ټیسټ په طرز باندې کېنوئ ډېر نږدې خلک چې کېني جلسه به دې جوړه شي یہ جو ابھی ہمارے اسٹیج کے بائیں طرف جو ہجوم کھڑا ہے اسٹوڈنٹس کا وہ مہمانوں کے سامنے جو خالی جگہ ہے اس پہ بٹھا دیں آپ کائنڈلی جی بٹھا دیں لائن بنا کے بٹھا دیں جی بٹھا دیں ڈاکٹر صاحب بٹھا دیں سر جی برہان بھائی ادھر بٹھا دیں تو برہان بھائی وہ دوسرا ٹیسٹ ہم کنڈکٹ کریں گے جو لوگ باہر ہیں سڑکوں پہ ہیں گیٹ سے باہر ہیں آپ سے معذرت کرتے ہیں رش بہت زیادہ ہے انشاءاللہ تعالی ہماری ٹیم موجود ہے 1 گھنٹے کے بعد ہم دوسرا ٹیسٹ کنڈکٹ کریں آپ کریں گے انشاءاللہ پریشان نہ ہو زما آواز که تاسو ته راځي دا شاته چې کوم خلک ولاړ دی تاسو مهرباني وکړئ ستاسو به دویم ټیسټ کېږي زموږ سره د پیپرز کمی نشته د ډبل شیټ کمی نشته
فائلز موجود دي تاسو به برپور طریقې سره موږ تاسو ټیسټ الو تاسو دا مهرباني زموږ سره وکړئ چې فی الحال ګراوند ته مرن نه وځئ چې دا شته خلکو ټیسټ وشي تاسو به دې نه 1 غنټه پس ان شاء الله ټیسټ مو کیږي زموږ د جماعت اسلامي د صوبه خیبر پختونخوا شمالی نائب امیر محترم جناب محمد امین صاحب هم تشریف راوړی موږ هغې ته په خیر راغلی وایو ثناء الله څوک دی ثناء الله هغه ته د سټیج په کوز سر باندې هغه کزن انتظار کوي هغه دی راشي دی خوا ہمارے والنٹیئرس جو الخدمت کے جیکٹ پہنے ہوئے ہیں آپ کی تربیت اسی لیے ہوئی تھی کہ آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے آپ بالکل اسٹوڈنٹس کی طرح کھڑے ہیں اسٹوڈنٹس کی طرح ہمارے والنٹیئرس کھڑے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ بچوں کی رہنمائی کریں ان کو بٹھائیں بچوں کی رہنمائی کریں ان کو بٹھائیں اور جو بچے یہاں اس کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں کھڑے ہیں ان کو بٹھا دیں ٹیپو شہید کی ہماری جو ٹیم ہے آپ کی طرف بڑی بے ترتیبی ابھی ہو گئی ہے ہائی ایس کے پیچھے یہ ساؤنڈ سسٹم کے ساتھ جہاں پہ کیمپ لگا ہوا ہے ساؤنڈ سسٹم کا حسین صاحب آپ بچوں کو بٹھا دیں جی والنٹیئرس اور انویجیلیٹر سے گزارش ہے کہ آپ یہاں بچوں کو ترتیب سے بٹھا دیں جو جیکٹ پہنے ہوئے ہیں الخدمت کے والنٹیئرس اب تھوڑی سی مستعدی کا مظاہرہ کریں بچوں کی رہنمائی کریں ماشاءاللہ اچھا کام کر رہے ہیں اور گیٹ پہ جو ہمارے مامور حضرات ہیں ان سے گزارش ہے کہ گیٹ بند کریں میں اس وقت بھی دیکھ رہا ہوں کہ طلباء مزید گیٹ میں داخل ہو رہے ہیں یہ مشرق کی طرف سے آپ کائنڈلی مشرق کی طرف سے یہ گیٹ بند کریں گیٹ ایک بہت بڑی تعداد میں اب بھی طلباء اندر آ رہے ہیں اندر جگہ نہیں ہے ہمارے پاس بے ترتیبی ہوگی گیٹ پہ ڈیوٹی دینے والے جو الخدمت کے والنٹیئرس ہیں آپ سے گزارش ہے کہ گیٹ بند کریں انشاءاللہ دوسرا ٹیسٹ ہم کنڈکٹ کریں گے طواب بھائی ماشاءاللہ ابھی آپ نے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا شروع کیا ہے آپ کائنڈلی جو لوگ آپ کے پاس آ جائیں آپ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں ان کو فائل کور دے دیں اور ببل شیٹ ان کے حوالے کریں مہمانوں کے سامنے جو نیا بلاک بن رہا ہے ہمارے والنٹیئرس آپس میں گفتگو کر رہے ہیں والنٹیئرس آپس میں نہ لگیں مہمانوں کی رہنمائی کریں بچوں کی رہنمائی کریں جی والنٹیئرس بچوں کی رہنمائی کریں یہاں 4-5 والنٹیئرس ہماری میڈیا کی جو اسٹال بنی ہے اس کے سامنے کھڑے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ آپ بچوں کو بٹھا دیں کائنڈلی تھوڑی سی آپ مستعدی کا مظاہرہ کریں جی ڈاکٹر صاحب اسٹیج کے پیچھے جو لوگ ہیں اسٹیج کے بالکل پیچھے ہماری جو بلاک بن رہی ہے آپ سے گزارش ہے کہ یہاں بلاک نہیں بنانا دا والنٹیئرز ڈاکٹر نعمت علی صاحب دی سٹیج نشاط لاشه عزیز احمد امین دی سٹیج نشاط دلته کې کوم خلک کیناست هغه نور اخوا مبوزي چې هغه دا زړه شوی خواتین طرف ته نور خلک مپرې دیلته ٹھیک ده دا مهرباني وکړئ کم گیټونو باندې خلک ولاړ دي دا نور مرزي دا فایلز چې کم ملګرو سره دي دا د موجوده خلکو ته حواله کوي کم خلک چې ګراوند ته دننه شوی دی تواب به هغه نور ملګري دا سو فایلز او ببل شیټ هغې ته حواله کوي دا کم چې رضاکار د سټیج مخې ته شیراز صاحب ډاکټر نعمت شاته راشئ دلته کې را ګراوند ولاړ دی دا مینیج کوي ډاکټر نعیم الله او ډاکټر نعمت علي شیراز د سټیج شاته چې کم کراؤډ دی دا مینیج کوي سمیع اللہ بھائی یہاں بھی بچوں کو بٹھا دیں جگہ خالی ہے جی یہاں بچوں کو بٹھا دیں جی اور گیٹ کائنڈلی ایک بار پھر میری طرف سے گزارش سن لیں کہ گیٹ بند کریں گیٹ پہ جو ہمارے والنٹیئرس ہیں آپ ہمیں مشکل میں ڈال رہے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ گیٹ بند کریں اندر تل دھرنے کی جگہ نہیں ہے تمام جگہ تمام بلاکس ہر طرف بھر چکی ہیں آپ سے گزارش ہے کہ آپ کی گیٹ بند کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تسوات پدے عظیم الشانہ کبل گراؤنڈ کے دبن قابل 2 دے ٹیسٹ پدے مقابان دے منگ دے پروگرام باقاعدہ آغاز کو دا حافظ انجینئر نعیم الرحمان امیر جماعت اسلامی پاکستان ویژن چې د کراچۍ نه د هغې آغاز شوی و
نن الحمدلله غد اصوات دی دنګو غرونو ته راورسېد او دلته نن په دې ګراونډ کې 15,000 خلک دننه ناست دي او دا به د بنقابل ټیسټ ورکوي. تقریبا دونه خلک بهر په روډونو کې موجود دي. انشاءالله دغه بهر خلک به هم یو ګنټه پس د دې ټیسټ نه پس دلته په دې ګراونډ کې هغوی ته موقع میلاویږي او ټیسټ به ورکوي. د دې پروقاره او با برکت تقریب آغاز منگ دا تلاوتی کلام پاک نکو. زد آغوش طالب علم سدیس خان تا درخواست کم چاراشی او دا تلاوتی کلام پاک نا دا دے پروگرام آغازو کی. سدیس طالب علم آغوش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم صدق الله العظيم. اگر کسی بلاک میں فائل کور یا پھر ببل شیٹ کی ضرورت ہے تو طواب بھائی کنٹرول روم پہ موجود ہیں. بار بار ان کی طرف سے کال آ رہی ہے کہ آپ ان کے پاس پہنچ جائیں. جی یہاں آپ چلے جائیں نا, آپ چلے جائیں وہاں سے ببل شیٹ لے آئیں فوری طور پہ. یہاں جو والنٹیئرز کھڑے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ وہاں سے ببل شیٹ لا کے ان میں تقسیم کریں. جو لوگ ادھر کھڑے ہیں یہ آپ اس وقت ان کے انویجیلیٹرز ہیں, اس وقت ان کے انویجیلیٹرز ہیں, وہاں سے آپ ببل شیٹ لائیں, وہاں سے ببل شیٹ لائیں. شاباش. انویجیلیٹرز بالکل اسٹک ہو گئے ہیں آپ لوگ, میری آپ سے گزارش ہے یہ انویجیلیٹرز چلے جائیں. عدیل بھائی ان کو بھیج دیں 2 لوگوں کو, وہاں سے ببل شیٹ لا کے ادھر تقسیم کریں. سامنے جو نئی بلاک بنی ہے یہاں ابھی تک ببل شیٹ کی ڈویژن نہیں ہوئی, ڈسٹریبیوشن نہیں ہوئی. آپ سے گزارش ہے کہ یہاں ڈسٹریبیوشن کروا دیں. جی عمر صاحب کوٹلی سے آپ کی بہن اسٹیج کے ساتھ یہاں رائٹ سائڈ پہ آپ کا انتظار کر رہی ہے, آپ ادھر پہنچ جائیں. اسٹیج کے سامنے جو نیا بلاک بنا ہے یہاں جو اس وقت والنٹیئرز ہیں آپ سے گزارش ہے کہ آپ والنٹیئرز نہیں ہیں, اس وقت آپ اس بلاک کے انویجیلیٹرز ہیں. آپ فوری طور پہ ان بچوں کو ببل شیٹ پہنچا دیں. طواب بھائی کنٹرول روم میں ہیں. بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. دا نعت رسول مقبول دا پارا صلی اللہ علیہ وسلم ناغے دا پارا مبین احمد تا درخواست کم چاراشی او نعت رسول مقبول پیش کی. مبین احمد دا ہم دا اغوش الخدمت طالب علم دے. وہ شہر محبت
جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے کو دل چاہتا ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے کو دل چاہتا ہے، وہی گھر بنانے کو دل چاہتا ہے۔ جہاد محبت کی آواز گونجی، کہا حنظلہ نے یہ دلہن سے اپنی، جہاد محبت کی آواز گونجی، کہا حنظلہ نے یہ دلہن سے اپنی، اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کو دل چاہتا ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے کو دل چاہتا ہے۔ جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بچوڑا، تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا۔ جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بچوڑا، کہ صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا۔ وہاں مال دولت کی کیا ہے ضرورت، جہاں دل لٹانے کو دل چاہتا ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے کو دل چاہتا ہے، وہی گھر بنانے کو دل چاہتا ہے۔ دا یو ضروری اعلان وری موږ تاسو ته بار بار وایو چې په دې گیټ باندې چې کوم د ملګرو ډیوټي ده یا پولیس انتظامیه ده، نور خلک مه راپرېږدئ، ګراؤنډ ډک شوی دی، زموږ سره د کېناستلو ځای د خلکو نشته۔ دویم ټیسټ به کېږي انشاءالله 1 غنټه پس۔ دا کم خلک چې راننوتی دی ټاور ته مخامخ دا دلته په دې لار کې کېنوئ، دې میډیا د پریس چې کم ملګري ولاړ دي دې شاته په دې لار کې دا خلک کېنوئ۔ زموږ د دې سټیټ ته اسسٹنٹ کمشنر تحصیل کابل محترمہ عائشہ صاحبہ او د هغې سره ډي اس پي کابل امجد صاحب، موږ هغې ته هم په خیر راغلی وایو۔ زه د مختصر خیالاتو د اظهار دپاره د جماعت اسلامي خیبر پختونخوا شمالي د نائب امیر جناب محمد امین صاحب ته درخواست کوم چې راشي او دې پنډال ته مخاطب شي۔ جناب محمد امین صاحب نائب امیر جماعت اسلامی صوبہ خیبر پختونخوا شمالی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان، صدق اللہ العظیم۔ زما ډېر عزتمندو مشرانو، په دې بنو قابل ټیسټ کې شریک زما ځوانانو، خوږو وروڼو، عزتمندو خویندو، تاسو ته مبارکباد پیش کوو چې په دومره ګڼ تعداد کې دلته کې د خپل فیوچر دپاره د پاکستان د ترقۍ او د خوشحالۍ دپاره دلته کې راجمع الخدمت فاؤنډیشن چې دا د پاکستان د ټولو نه لوی فلاحي تنظیم دی، د هغې ذمهدارانو ته د هغې مشرانو ته خراج تحسین پیش کوو چې هغې د یو داسې منصوبې آغاز کړی دی چې د هغې په ذریعه باندې زموږ ځوانانو ته مستقبل ملاویږي، زموږ ځوانانو ته
په خپلو خپو باندې د ودرېدو مواقع میلاویږي او حقیقت دا دی چې په 1947 کې پاکستان قائم شوی دی لیکن د پاکستان د جوړېدو نه پس تر دې وخته پورې د دې وطن یو لیډر د دې وطن یو حکمران داسې منصوبه نه ده پیش کړې چې د هغې په ذریعه باندې د وطن ځوانان دا د ترقۍ په لاره باندې روان شي د وطن ځوانان دا د سوکالۍ په لار باندې روان شي د وطن ځوانان دا په خپلو خپو ودرېږي دا د خپل مور و پلار او د خپل خاندان سهاره جوړه شي الحمدلله دا اعزاز صرف اور صرف حافظ نعیم الرحمن صاحب چې هغه د جماعت اسلامي پاکستان امیر دی د هغه ته دا اعزاز حاصل دی چې تاریخ رقم کو د پاکستان په تاریخ کې هغه یو داسې ویژن ورکو خپلو ځوانانو ته نوجوانانو ته خپلو پیغلو ته خپلو خویندو ته چې هغې د دنیا سره مقابله وکړي هغه د آی ټي مهارت حاصل کړي د آی ټي تعلیم حاصل کړي مخ په وړاندې لاړ شي د دې قوم په ترقۍ کې خپل کردار ادا کړي د دې وطن په خوشحالۍ کې خپل کردار ادا کړي د خپل مور او پلار سهاره جوړه شي په خپلو خپو ودرېږي او دا وطن د ترقۍ په لار روان کړي ستاسو ټولو وروڼو ډېره شکریه جزاک الله خیر دا پنډال کې چې کوم خلک ولاړ دي تاسو په خپل خپل ځای کښېنئ په خپل خپل ځای کښېنئ انویجیلیټرز رضاکار تاسو دا خلک کښېنوئ تاسو خپل دا ټول خلک کښېنئ په خپل خپل ځای باندې دا کم کسان چې ټول ولاړ دي په خپل خپل ځای کښېنئ ټیسټ په تاسو ته اله پیپر میلاویږي تاسو کښېنئ په خپل ځای انویجیلیټرز او فیسیلیټیټرز خپل رول پلی کوي په خپل خپل بلاک کې دا خلک کښېنوئ په ګیټ باندې دا خلک موږ خو بار بار تاسو ته اعلان وکړو چې ګیټونه بند کړئ نور خلک مه راپرېږدئ زه دلته موږ نشو ایډجسټ کولی خلک د ګیټ انتظامیه پولیس د الخدمت رضاکار د جماعت اسلامي کارکنان مهرباني وکړئ دا ګیټونه بند کړئ نور خلک مه راپرېږدئ د دې باقي خلکو ټیسټ به یو ګنټه پس کېږي انشاءالله تمام بلاک سپروائزر سے گزارش ہے کہ انویجیلیٹرز ان بچوں کو کھڑے ہونے کیوں دے رہے ہیں آپ کائنڈلی ان کو بٹھا دیں تمام اسٹوڈنٹس اپنا رخ اسٹیج کی طرف کر لیں آپ اسٹوڈنٹس اپنا رخ اسٹیج کی طرف کر لیں آپ کو ساری چیزیں مل گئی ہیں انشاءاللہ تھوڑی دیر میں آپ کو کوسچن پیپرز ملنے والے ہیں اگر آپ نظم و ضبط کا مظاہرہ کریں گے تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ جلدی ٹیسٹ سٹارٹ کر لیں گے تمام انویجیلیٹرز آپ کائنڈلی بچوں کو بٹھا دیں زمنگا استاذ و مشر میلما محترم جناب حافظ نعیم الرحمن صاحب درنگ سات لرا رسیدون کے دے انشاءاللہ تا شاته تاسو کم خلک چې د ګراوند په اخر سر کې تاسو خپل فایلونه لهراو کوي تاسو ته आवाज راځي आवाज ری زه دا وخت आवाज आ रही है मेरी आवाज राजी का ना आखिर सर था बिल्कुल आखिर सर जी मना ٹھیک ہے ز بلا تاخیر دال خدمت فاؤنڈیشن صوبہ خیبر پختونخوا شمالی صدر محترم جناب فضل محمود سے دعوت ورکوم چې هغه راشي او د بنقابل ټو د ځوانان دوی له به شعور ورکو د علم او د تعلیم شعور به ورکو د هنر شعور به ورته ورکو او دو به انشاءالله مونږ په خپلو خپو باندې ودرو او د پاکستان کې به انشاءالله مونږ د یو تبدیلۍ آغاز کو محترمو رونو په دې وخت کې دلته د ای کامرس نه او د ډیجیټل سونه دلته کاروبار کیږي د هغې نه په دې وخت کې 2 ارب په جنوبي ایشیا ډالر په دې وخت کې د هغې ریونیو ده خو د پاکستان ریونیو ډېره لږه ده 7 بلین ډالر ده دا ډېره کمه ده د دې دپاره حافظ نعیم الرحمن صاحب دا کوشش کوي چې ځوانان مونږ دې سکل طرف ته راولو د ای کامرس د فری لانسنګ او د ګرافیک ډیزایننګ او د نورو مختلف سکلز نه مونږ بهره ورکو چې مونږ خپل ریونیو جنریټ کو او پاکستان په خپلو خپو باندې ودرو رونو په دې وخت کې په انډیا کې د 1 کروڑ 15 لاکھ خلک
اغوی په فری لانسینګ کې کار کوي، فری لانسرز دي. پاکستان کې وسوم 15 نه 20 لاک ځوانان دي چې هغه فری لانسرز دي. دا زیاتول دي، دې ته طاقت ورکول دي، دې له قوت ورکول دي، دا ځوانان مثبت طرف ته د دې رخ اړول دي. زمونږ د یو د کروڑو خلک چې دي هغه موبایل استعمال کوي، د ټیبلټ او د کمپیوټر استعمال کوي، خو دا مثبت استعمال باندې کیږي چې دا زمونږ ټول ځوانان دا فری لانسر شي، دا ای کامرس زده کي، دا دلته زمونږ ماشومان او ځوانان دا په ګرافیک ډیزاینینګ باندې پوهیږي، دا د آرټیفیشل انټیلیجنس نه دوی خبر وي او دوی د راروانې دنیا سره مقابله وکړي. دغه مقابلې دپاره د حافظ نعیم الرحمن صاحب دا پروګرام دی. رونو دلته خلک زیات شوی دی، ملګرو ته به لږ غوندې تشویش همي. موږ به د ټولو ځوانانو نه ټیسټ اخلو، چې دا ټیسټ ختم شي دویم ټیسټ به اخلو، او که انشاءالله د دې نه بعد هم خلک پاتې وو موږ به سنټر په سنټر باندې هم ټیسټونه الو، خو موږ به هېڅوک هم مایوسه نه پرېږدو. دویمه خبره دا کوم چې زمونږ حافظ نعیم الرحمن صاحب موږ دپاره اعلان کړی انشاءالله هرې ضلع ته او هر تحصیل ته به انشاءالله موږ په هر تحصیل کې موږ سنټر جوړو، او موږ به غواړو دا چې یو ځوان هم موږ ته تقریبا 1,30,000 نه زیات ځوانانو اپلای کړي ده، موږ به یو ځوان هم د دې نه انشاءالله نا امیده کوو چې هغو ته موقع نه میلاویږي، هر ځوان ته موقع میلاویږي. رونه تاسو ته وایم الخدمت فاونډیشن دا د بنو قابل دا د علم دا کاروان انشاءالله روان کړی دی، او دا به انشاءالله موږ منزل ته رسو. خو دې سره سره موږ یتیمان سپورټ کوو، 32,000 یتیمان موږ سپورټ کوو. موږ د آغوش سنټرې چلو، موږ ایمبولنس سروس چلو، موږ اسپتالونه چلو، موږ دلته په ډیزاسټر مینجمنټ کې کار کوو. موږ په دې وطن کې کم غریبان او خواران دي د هغوی دپاره د کمیونټي سروسز په نوم باندې کار کوو. موږ په جیلونو کې کار کوو. موږ د دې وطن په هره کوڅه او په هر چوک او په هره محله کې الحمدلله رضاکار موږ موجود دي. موږ تاسو ټولو ته دعوت درکوو چې موږ د خدمت په باندې مبني یو معاشره جوړول غواړو، موږ د خدمت باندې مبني یو معاشره جوړول غواړو، او د هغې دپاره ستاسو ضرورت دی. تاسو د الخدمت فاونډیشن رضاکار جوړ شئ، تاسو د الخدمت په volunteer.org باندې ځان رجسټر کړئ، او چې په کم ځای کې د الخدمت تاسو ته آواز کیږي، که دا د علم په میدان کې، که دا د ډیزاسټر مینجمنټ په میدان کې، که دا د هیلث په میدان کې، که دا د یو غریب د سوکالۍ په میدان کې، او که دا په بل میدان کې، تاسو د هغې مټې جوړې شئ. انشاءالله موږ به دلته علمي انقلاب هم راولو، یو سماجي انقلاب هم به راولو، او انشاءالله دا نننی ټیسټ په بهترین انداز باندې کوو. خویندو ته هم وایو انشاءالله تاسو دپاره بهترین باپرده انتظام موږ کوو. الله تعالی دې مالهم او تاسو له توفیق راکړي چې موږ په خپل هنر کې او په خپل علم کې اضافه وکړو، او دې وطن له او خپل قوم له د ترقۍ ذریعه ثابت شو. دا وخت زمونږ د خواتین پنډال هم ډک شوی دی، او 1,000 زمونږ خویندې په دې ګاونډي ویټنري هاسپټل کې هغې ټیسټ ته ناست دي. زما د دې میل پنډال چې کوم ذمه داران دي زمونږ په ګیټ باندې هغې ته درخواست دی، بیا زه درخواست کوم چې دا ګیټونه بند کړئ، نور خلک مه راپرېږدئ. پولیس ته هم درخواست کوم چې زموږ سره تعاون وکړي په دې کې. پنډال ډک شوی دی. بله دا خبره کومه چې دا وخت د چا سره په لاس کې فایل دی هغه تاسو لهراو کوئ چې موږ یې ووینو. چا ته فایل نه یې رسېدلی. ستاسو په لاس کې چا په لاس کې چې فایل دی خپل لهراو کوئ، کوم ځای پاتې دی چې هغه موږ ډک کړو. تاسو خپل فایلز لهراو کوئ، فائلز لہراؤ کہ جمنگا ہوئی نو. ہمارے فیمیل کنٹرول روم سے گزارش ہے کہ ساتھ والے ہاسپٹل کے اندر کوئی 1,000 بچیاں وہاں بیٹھی ہوئی ہیں ترتیب کے ساتھ، وہاں پہ فائل کور اور ببل شیٹ پہنچا دیں. فیمیل کنٹرول روم کے ذمہ داران سے گزارش ہے کہ آپ ساتھ ہاسپٹل میں جو بچیاں بیٹھی ہیں ٹیسٹ کے لیے وہاں پہ فائل کورز اور ببل شیٹ کا انتظام کر دیں. اور طواب بھائی آپ سے گزارش ہے کہ کوسچن پیپرز آپ متعلقہ کنٹرول روم تک پہنچا دیں. چاروں کنٹرول روم تک آپ متعلقہ کوسچن پیپرز آپ متعلقہ چاروں کنٹرول رومز تک پہنچا دیں. اور وہاں پہ اگر کوسچن پیپرز کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہے یا کوئی ایشو ہے
تو فوراً اس کو سولو کریں. اوباما برہان آپ جہاں پہ بھی ہیں آپ اسٹیج کی طرف آ جائیں, آپ کے والد صاحب آپ کا انتظار کر رہے ہیں. دا زما درخواست ہے بس ٹیسٹ شروع کیدون کې تاسو مهرباني وکړئ تر څو چې تاسو ناس نه په خپل ځای تاسو ته پیپر نشي میلاوی دی. دا خو امتحاني حال دی. امتحاني حال کې خلک کینی په ځای باندې تاسو کینئ سټیج ته مخ کوئ لږ ساعت پس تاسو ته پیپر انشاءالله میلاویدونکی دی. یہ فیمیل جو ہمارے پاس ریسپشن والی جو گیٹ ہے وہاں پہ بچیاں کھڑی ہیں, آپ ہماری انویجیلیشن ٹیم سے گزارش ہے کہ ان کی رہنمائی کریں, اور بالکل اسٹیج کے ساتھ میرے دائیں جانب جو جگہ خالی ہے یہاں پہ آپ بچیوں کو بٹھا سکتی ہیں. ان کو اس طرف لائیں, یہاں بٹھائیں, ان کے لیے فائل کور کا انتظام کریں اور ان کو ببل شیٹ پہنچا دیں. اور کنٹرول روم کے ذمہ داران رفیع اللہ بھائی, شعیب بھائی, طواب بھائی اور فیمیل کنٹرول روم کے ذمہ داران سے گزارش ہے کہ وہ کوسچن پیپر بالکل تیار رکھیں. انشاءاللہ تعالی ہمارے سپروائزرز تھوڑی دیر میں آپ کے پاس آنے والے ہیں. دا کم خواتین ته چې پیپر نه میلاویږي یا ځای نشته نو دا انتظار وکئ په دې پسې به 1 غنټه پس تاسو ټیسټ انشاءالله. خواتین ذمہ داران ته درخواست دی چې کم خواتین اوس رالل هغې ته ځای نه میلاویږي یا ورته پیپر نه میلاویږي هغه سنبال کوي یو ځای ته کېنوئ د دې ټیسټ نه پس به انشاءالله د هغې ټیسټ وي. زما انتظامیې ته هم درخواست دی چې کابل په چوک کې ټریفک جیم دی. زمونږ او ستاسو دروند میلمه محترم جناب انجینیر حافظ نعیم الرحمان صاحب را رسېدلی دی خو په ټریفک د وجې نه هغه ګراؤنډ ته را رسېدو کې ورته مشکلات دي. انتظامیې ته زما نه درخواست دی پولیس ته چې هغې ته لار وزګاره کړي. په دې پینډال کې چې کوم خلک ولاړ دی تاسو په خپل خپل ځای کښېنئ. ټیسټ په پیپر به تاسو ته هله میلاویږي تاسو کښېنئ په خپل ځای باندې. یہ خواتین کے بالکل سامنے, خواتین کی بلاک کے سامنے بڑی تعداد میں ہمارے والنٹیئرز کھڑے ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ آپ بچوں کو وہاں پہ بٹھا دیں اور جو اسٹیج کے سامنے ہیں آپ بھی مختلف جگہوں پہ چلے جائیں. یہاں رش نہ بنائیں, یہاں رش نہ بنائیں. مختلف جگہوں پہ آپ کی ضرورت ہے. پیچھے بلایا جا رہا ہے بار بار ادھر سے, وہاں پہ والنٹیئرز کی کمی ہے. ګوره دا د جیکټ چې چا اغوستی تاسو سټیج خوا نه مه راځئ. تاسو ډیوټي د دې لپاره لګېدلې ده چې په دې پینډال کې خلک کنټرول کوي. سټیج ته د راتلو خوا ته ضرورت نشته. کم والنټیر چې زموږ په یو ځای ولاړ دي د خواتین او د مردانه پینډال په منځ کې په لار کې مهرباني وکړئ تاسو د پینډال ته لاړ شئ کراؤډ کنټرول کوئ. انټرنل کراؤډ کنټرول ستاسو په ذمه دی. چېرته هم چې د الخدمت د جیکټ ملګری دی والنټیر دی هغه خپل خپل ځای ته لاړ شئ, خپل خپل بلاک ته لاړ شئ. لږ ساعت پس به انشاءالله په دې پینډال کې د الخدمت فاؤنډیشن د بنو قابل د دې بنو قابل معجد او بانی محترم جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب دې پینډال ته را داخلېدونکی دی. خو د هغې نه مخکې دا یو خبره زما په غور واورئ, یو اعلان په غور واورئ ټول ملګري. ستاسو دا کورس او د دې کورس په نتیجه کې چې کوم سرټیفیکیټ تاسو ته میلاویږي تاسو ته د هغې د قیمت پته شته؟ تاسو ته دغه کورس د قیمت پته ده؟ تاسو ته مبارکباد در کوم چې بنو قابل د ګوګل سره MOU وکړه او ګوګل چې کوم سرټیفیکیشن کورس په $1000 باندې کوي چې په پاکستانی روپو کې د هغې قیمت 2,85,000 روپۍ جوړیږي. هغه سرټیفیکیټ به تاسو ته په سکسیسفل کمپلیشن آف دس کورس باندې تاسو ته فری آف کاسټ میلاویږي انشاءالله. دغه شانتې د مایند هایوز کیلیفورنیا د هغې سره زمونږه MOU شوې ده. هغوی به تاسو ته په سکسیسفل کمپلیشن آف دس کورس هغه به تاسو د خپل کور نه د خپل روم نه چوتئ انشاءالله او تاسو ته به جاب درکوي. دغه شان د UAE او د دنیا د نورو غټو ادارو سره د بنو قابل MOU شوه او هغې به انشاءالله د سرټیفاید بنو قابل ګریجویټ ته به هغې انشاءالله آنلاین جاب ورکوي. ستاسو مستقبل روښانه دی, ستاسو مستقبل روښانه دی. محترم جناب حافظ انجینیر نعیم الرحمان صاحب معجد د بنو قابل د امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان صاحب پینډال ته تشریف راوړو. زما به درخواست دی تاسو ته چې د هغې استقبال وکئ, خپل فایلونه لهراو کئ,
خپل فایلونه لهراو کوي او د امیر جماعت د بنو قابل د مؤجد د حافظ انجینئر نعیم الرحمن صاحب استقبال کوي. د کراچۍ میلمه دی، د سوات غرونو ته راغلی دی، ستاسو میلمه دی، زمونږ میلمه دی. تاسو فایلونه لهراو کوي او د حافظ نعیم الرحمن صاحب استقبال کوي. هغه به دلته سٹیج ته راځي. تر هغه وخته پورې آپ اپنی فائلیں لہرائیں. حافظ نعیم الرحمن صاحب مؤجد بنو قابل امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمن صاحب پینڈال پہنچ چکے ہیں، سٹیج پہ آ رہے ہیں. ان کے ساتھ محترم جناب عنایت اللہ خان صاحب امیر جماعت اسلامی خیبر پختونخوا شمالی و پیٹرن ان چیف بنو قابل خیبر پختونخوا شمالی جناب عنایت اللہ خان صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں. ہم حافظ انجینئر نعیم الرحمن کو سوات آمد پر خوش آمدید کہتے ہیں. ہم حافظ انجینئر نعیم الرحمن صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں سوات کی سرزمین پہ. آپ اپنے فائلیں لہرائیں، حافظ صاحب کا استقبال کیجئے. یہ لاکھوں کا مجمع حافظ صاحب کو خوش آمدید کہتا ہے. میں بلا تاخیر امیر جماعت اسلامی صوبہ خیبر پختونخوا شمالی پیٹرن ان چیف خیبر پختونخوا شمالی جناب عنایت اللہ خان صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور اس مجمع سے مخاطب ہو. محترم جناب عنایت اللہ خان صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق اللہ العظیم. قابل صد احترام حافظ نعیم الرحمن صاحب امیر جماعت اسلامی پاکستان و پیٹرن ان چیف بنو قابل پروگرام اور اس ہزاروں کے تعداد میں موجود بنو قابل کے اسکریننگ ٹیسٹ کے شرکاء، میرے بہنوں اور بھائیوں، میں آج بہت زیادہ خوش ہوں کہ الحمدللہ ملاکن ڈویژن کے اندر یہ دوسرا اسکریننگ ٹیسٹ ہے جس میں آپ نے غیر معمولی دلچسپی لی ہے. میں آپ کو اس میں خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں یہ آپ کے روشن مستقبل کی طرف قدم ہے. آج یہ کاغذی کارروائی نہیں بلکہ آپ کی کیریئر، آپ کی مہارت اور آپ کی خوابوں کی تعمیر کی پہلی اینڈ ہے. زما خویندو رونو ڈیجیٹل مہارتنا دا پدے وقت کی تو دنیا کی دا ټولو قیمتی او اہم کرنسی دا. دے وقت تقریباً 1 ارب 50 کروڑ خلق دا آن لائن او دا سروس سیکٹر سرا جابز او دا سروس سیکٹر سرا وابستہ دی. او دے وقت کی پاکستان زمان خوش قسمتی دا چی پا فری لانسنگ کے پا 4th نمبر بانے دے. خودیر دا افسوس خبر دا چی پاکستان فری لانسنگ کے 4th نمبر دے. خودلتا چی دا انٹرنیشنل پیمنٹ کا موڈلز دی اگا کا پے پال دے او دا شانتی نور دی نو خلق دلتا گٹا کئی خود پیسو دا پارا اکاؤنٹ پا آسٹریلیا پا دبئی او پا یوکے کی کلا ہوئی دو منگ ستاسو دے پروگرام پا وساطت سرا دا موفاقی حکومت نا مطالبہ کاؤ، شہباز شریف نا مطالبہ کاؤ، دا فائنانس منسٹر نا مطالبہ کاؤ چی کم خلق پا فری لانسنگ او آن لائن جابز کئی او دا ای کامرس سرا وابستہ دی دا غی دا بینکنگ ٹرانسفرز دا پارا دا چکم دا انٹرنیشنل پیمنٹ او دا ٹرانسفرز کا موڈلز دی دا پاکستان کی متعارف کی. پاکستان تا دا ہیچ ضرورت نشتے. حافظ نعیم الرحمن صاحب ویژنری لیڈر دے، زمانگا استاسو لیڈر دے، نوجوانانو لیڈر دے. حافظ نعیم الرحمن صاحب دا سکل ویژن ورکڑے، دا ڈیجیٹل سکلز ویژن ورکڑے. رلو مستقبل چی دے دا ڈیجیٹل سکلز دے، دا آئی ٹی دے، مستقبل دا آرٹیفیشل انٹیلیجنس دے. او زوخ پل خوین نورونو تویم جماعت اسلامی پاکستان با دا حافظ نعیم الرحمن سے پا قیادت کے تاسو دا دغی مستقبل دا پارا تیاری زنگ دا ملکن ڈویژن چی پا زرگونو خلق او پا لکنو خلق داغی پا میڈل ایسٹ کی کار کئی پا اربونو ڈالر از در مبادلہ را لیگی. اگی دے وقت کی
د دې خبرې سره مخامخ دي چې د انډیا سره زموږ کمپټیشن دی، بنگلادیش سره زموږ کمپټیشن دی، او پاکستانی حکومت زموږ د هغه را لیبر دپاره د سکل اهتمام نه کوي. الخدمت فاؤنډیشن به انشاءالله تعالی د میډل ایسٹ دپاره هم د سکل او د هنر انتظام کوي. زه ستاسو د محترم حافظ نعیم الرحمن صاحب په منځ کې ډېر نه حایل کېږم، خو یو دوه درې خبرې د وخت کې په صوبه کې د تعلیمي نظام باره کې هم کومه. د وخت کې په خیبر پښتونخوا کې زمونږ موجوده حکومت 1500 سکولونه آؤټ سورس کوي. موږ د دې غندنه مذمت کوو او موږ حکومت ته دا ویو چې تعلیم چې ده نو دا پرایویټایزیشن د تعلیمو او د تعلیم د خرڅولو سلسله دې بنده کړي. تعلیم انویسټمنټ دی، سرمایه کاري ده، ایکسپینډیچر نه دی. په تعلیم باندې به حکومتونه خرچه کوي. موږ دویمه خبره دا کوو چې دې وخت کې 55 لاک ماشومان د سکولونو نه بار دي او په دې ملکنډ ډویژن کې 1 میلیون ماشومان 10 لاک ماشومان د سکولونو نه بهر دي. موږ د حکومت نه مطالبه کوو چې په تعلیم باندې غیر معمولی انویسټمنټ پکار دی. او موږ تاسو ته آخري خبره دا کوو، زموږ خویندو ورونو ته نوجوانانو ته موږ دا ویو جماعت اسلامي تاسو نه مایوسه کوئ، الخدمت فاؤنډیشن م تاسو نه مایوسه کوئ. حافظ نعیم الرحمن صاحب تاسو دپاره د بنو قابل ویژن راوړی، د هغې نه وروستو به د سټارټ اپس ویژن وي، د انټرپرینرشپ ویژن به وي، او ته الخدمت فاؤنډیشن به په لکونو تعداد کې بچو بچیانو ته سکلز او هنر ورکوي. د دې په ذریعه به تاسو د مستقبل لپاره تیارېږئ. دا حافظ نعیم الرحمن صاحب د پاکستان د مستقبل لپاره امید دی، دا د ځوانانو لپاره امید دی. پاکستان یو ینګ ملک دی، د دې مستقبل ستاسو دی. تاسو د دې وطن طاقت خپل اختیار او خپل طاقت په خپله وپېژنئ، ځان امپاور کړئ، ځان طاقت ورکړئ او په دې پاکستان کې د اختیاراتو واګې په خپله سنبال کړئ. نو دا پاکستان به د امت مسلمه نه د انسانیت لیډر جوړ شي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. ما ته د اواز د ټیسټ اخلم. تاسو شاته خلک فایل لهراو کوي، تاسو ته اواز راځي که نه راځي؟ شاته رائٹ سائڈ ته روډ ګاډي ته اواز راځي؟ محترم جناب امیر جماعت حافظ نعیم الرحمن صاحب به خطاب کوي، خو د هغې نه مخکې به قومي ترانه پیش کیږي. زما درخواست دا دی تاسو ټول د قومي ترانې په اعزاز کې ودرېږئ. ترانه چې پیش شي د هغې نه فوراً بعد به انشاءالله حافظ نعیم الرحمن صاحب خطاب کوي. قومي ترانه. تاسو په خپل خپل ځای باندې تشریف کېدئ. زمونږ او ستاسو قائد د بنو قابل معجد او بانی امیر جماعت اسلامی پاکستان محترم جناب حافظ نعیم الرحمن صاحب زمونږ او ستاسو په منځ کې موجود دی. زمونږ او ستاسو میلمه زه به هغه تقریر لره غواړم، تاسو به د هغې استقبال کوئ. د فایل په لهراوالو باندې شموالی به نه کوئ، فائل لہراوائے. میں دعوت خطاب دے رہا ہوں محترم جناب
حافظ نعیم الرحمان صاحب امیر جماعت اسلامی پاکستان. محترم جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. صدق اللہ العلی العظیم. محترم عنایت اللہ خان صاحب امیر جماعت اسلامی صوبہ خیبر پختونخوا شمالی، ہمارے بہت ہی قابل احترام عمرۂ اضلاع بنیر سوات شانگلہ، تمام نائب عمرائے صوبہ، ذمہ داران جماعت الخدمت فاؤنڈیشن کے فضل محمود بھائی اور ان کی پوری ٹیم، تمام والنٹیئر حضرات، خواتین، اساتذہ کرام اور سوات کے اور اس کے ارد گرد کے اضلاع کے میرے بہت ہی عزیز نوجوانوں، میری بہت عزیز بیٹیوں، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے، دنیا و آخرت کی ساری بھلائیاں آپ کو عطا کرے. اور آج آپ اتنی بڑی تعداد میں یہاں موجود ہیں اور آپ شوق کے ساتھ آئے ہیں. آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں، پڑھنا چاہتے ہیں، آگے بڑھنا چاہتے ہیں. اور آپ جب آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپ میں سے جو آگے بڑھنا چاہے گا انشاءاللہ جماعت اسلامی آپ کا ہاتھ پکڑ چکی ہے، آپ کو آگے لے کر جائیں گے، آپ کو پڑھائیں گے، آگے بڑھائیں گے، اور انشاءاللہ آپ اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، ملک اور قوم کے لیے، امت کے لیے ایک سرمایہ بنیں گے انشاءاللہ. لوگ ناراض رہتے ہیں، کہتے ہیں کہ نوجوان نسل ہے، اس کی کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، یہ ایسے ہی گھومتے رہتے ہیں. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس نوجوان نسل کے سر پر ہاتھ کس نے رکھا ہے؟ کس نے ان کے مسئلوں کو جانا ہے اور سمجھا ہے؟ کس نے یہ کام کیا ہے کہ وہ یہ محسوس کر سکیں کہ پاکستان میں جو گھرانے موجود ہیں وہ عام لوگ ہیں، مڈل کلاس لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں. ان کے والدین محنت کرتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں، جابز کرتے ہیں، بیرون ملک جا کر خدمات انجام دیتے ہیں اور پھر اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں. لیکن پاکستان میں تعلیم جیسی چیز ایک ایسی چیز بن گئی کہ کاروبار بن گئی. تعلیم جیسی چیز ہے کہ خریدو اور فروخت کرو، اور اتنا مہنگا کر دیا تعلیم کو کہ خاص طور پر جو ہائر ایجوکیشن ہے وہ لوگوں کی دسترس سے باہر ہوتی چلی جا رہی ہے. پاکستان میں 3.25 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں، جن کی عمریں 5 سے 16 سال ہیں، جن کو اسکول میں ہونا چاہیے. پاکستان میں ہر 9 میں سے 8 اسٹوڈنٹس اعلیٰ تعلیم تک نہیں پہنچ پاتے. صرف 12% ہیں جنہیں اعلیٰ تعلیم ملتی ہے. اس کے کوئی اسباب ہوں گے نا، اور اس کا سبب یہ ہے کہ ہمارا حکمران طبقہ ان باتوں پر غور ہی نہیں کرتا. انہیں بس اپنی سیاسی نعرے بازی چاہیے، کچھ پروجیکٹس کا اعلان کر دیں، کچھ ڈیولپمنٹ کے کام کر دیں، کچھ سڑک بنا دیں، کوئی پل بنا دیں، اور یہ بتا دیں کہ جناب ہم نے بہت کام کر لیا. لیکن قوم بنانے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہے، اور اس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ اتنا بڑا سرمایہ ہمارا ضائع ہو جاتا ہے. پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا، خاص طور پر خیبر پختونخوا کے منرلز، بلوچستان کے منرلز، اس کے حوالے سے ہماری حکومت بہت زیادہ بڑھ بڑھ کر بات کر رہی ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ امریکہ ہمارے منرلز کو خریدے گا، چائنا خریدے گا، اور کہتے ہیں کہ ہمارے پاس بہت بڑے ایسٹ ہیں. یقیناً یہ ایسٹ ہوتے ہیں منرلز، لیکن قوم کا اصل ایسٹ وہ منرلز نہیں ہوتے جو پہاڑوں میں دبے ہوئے ہوتے ہیں. اس کا اصل ایسٹ وہ منرل ہے، وہ سرمایہ ہے، وہ اثاثہ ہے جو آج اس گراؤنڈ میں موجود ہے. الحمدللہ یہ ہے ہمارا اثاثہ. اگر اس پر انویسٹمنٹ کی جائے گی، ان کو پڑھایا جائے گا، ان کو آگے بڑھایا جائے گا، ان کو جدید تعلیم دی جائے گی، ان کو ٹیکنیکل تعلیم دی جائے گی، ان کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اس دور میں اکوپڈ کیا جائے گا، تو یہ ان تمام منرل سے کئی 100 گنا زیادہ طاقتور ثابت ہوں گے اور ملک کی معیشت کو آگے بڑھائیں گے.
ان میں ہے پوٹینشل، جس پوٹینشل کو ضائع کیا جا رہا ہے. تو ایک بات تو یہ ہے کہ ہم اپنے حکمران طبقے سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ تعلیم کو کاروبار مت بناؤ. ہمارے بچوں کے لیے اور بچیوں کے لیے تعلیم اور تعلیمی اداروں کو کھول دو اور طبقاتی نظام تعلیم کو ختم کرو. یہ طبقاتی نظام تعلیم کیا ہے میرے نوجوانوں؟ آپ کا سمجھنا ضروری ہے. طبقاتی نظام تعلیم اس کو کہتے ہیں کہ معاشرے میں آپ تعلیم کا معیار دولت کی بنیاد پر طے کریں کہ جو بلینئرز ہیں ان کی تعلیم الگ، جو ملینئرز ہیں ان کی تعلیم الگ، مڈل کلاس کی تعلیم الگ اور لوور مڈل کلاس اور غریب کی تعلیم الگ. اس کے نتیجے میں ایک قوم نہیں بن سکتی. اس کے نتیجے میں ایکسپلائٹیشن ہوتی ہے، استحصال ہوتا ہے. آپ محروم اتنے محروم لوگ پیدا کرتے ہیں اور چند لوگوں کو آپ آگے پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. اس دنیا میں آنے والا کوئی بچہ اور بچی نہ فطری طور پر نہ خود آپ سے آپ کوئی بہت بڑا ذہین اور نہ آپ سے آپ کوئی بہت بڑا کل ذہن ہوتا ہے. یہ ماحول ہوتا ہے جو ان کی ذہانت کو پرکھتا ہے اور آگے بڑھاتا ہے. یہ مواقع ہوتے ہیں جو لوگوں کو آگے بڑھاتے ہیں. جب آپ مواقع ختم کر دیتے ہیں، جب امکانات ہی ختم کر دیتے ہیں، جب لوگوں کو اس ریس میں شامل ہی نہیں کرتے جو آگے بڑھنے کی ریس ہے، تو پھر آپ کیسے توقع کرتے ہیں کہ ہمارے نوجوان پازیٹو کام کر سکیں؟ لہذا ہم یہ تحریک لے کر چلے کہ پاکستان کی حکومت اور ریاست جس کے پاس ہمارے ہی ٹیکسوں کے پیسوں سے وسائل موجود ہیں، ہم ان سے یہ وسائل اپنے نوجوانوں کے لیے حاصل کریں. ایجوکیشن کو فری ہونا چاہیے، ایجوکیشن کو معیاری ہونا چاہیے، الگ الگ تقسیم نہیں ہونا چاہیے. تمام یونیورسٹیوں، پرائیویٹ اور گورنمنٹ سیکٹر کی تمام جامعات میں اگر فل فری شپ کر دی جائے، کوئی پیسہ چارج نہ کیا جائے، تو یہ صرف 570 ارب روپے بنتے ہیں. اور اگر آئی ٹی کی فیلڈ میں ان نوجوانوں کو یہ فری کورسز جو ہم کروا رہے ہیں یہ گورنمنٹ کرانا شروع کر دے اور یہ لاکھوں کی تعداد میں بھی نوجوان اس میں آ جائیں اور ڈگری پروگرام بھی شروع ہو جائے اور یہ 100% فری ہو، تو یہ سال میں 600-700 ارب روپے سے زیادہ نہیں ہوگا. اور یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ پاکستان میں چاروں صوبوں کا تعلیمی بجٹ بنا لیں تو یہ 2100 ارب روپے بنتے ہیں. یہ پیسے جا کہاں رہے ہیں؟ یہ کرپشن کی نظر ہو رہے ہیں، یہ لوٹ مار کی نظر ہو رہے ہیں، یہ جعلی بھرتیوں کی نظر ہو رہے ہیں. اور جو سرکاری ادارے ان کو یہ تمام کی تمام چاروں صوبائی حکومتیں تباہ و برباد کر رہی ہیں. میں کے پی کے وزیر اعلیٰ سے پوچھنا چاہتا ہوں، پچھلے وزیر اعلیٰ سے بھی پوچھا تھا، وہ اب نہیں ہے، لیکن جس پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں اس کا 12واں سال ہے حکومت کا اس صوبے میں. ہمیں جواب دیں کہ اس صوبے کے تقریباً 50 لاکھ بچے آؤٹ آف اسکول ہیں جن کی عمریں 5 سے 16 سال ہیں. آپ سے پوچھا نہ جائے کہ 12 سال میں آپ نے کیا کیا؟ آپ سے سوال کریں گے اور یہی نوجوان سوال کریں گے جنہیں آپ زندہ باد مرد آباد کے پیچھے لگا دیتے ہیں، جن کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں. یہ آپ سے پوچھیں گے کہ آپ نے ہماری تعلیم کے لیے کیا کیا، آپ نے ہماری یونیورسٹیوں کے لیے کیا کیا. آئی ٹی کا زمانہ ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا زمانہ ہے، کون سے کورسز ہمیں کروائے ہیں، ہمارے ڈگری پروگرام میں ہمارے عام نوجوانوں کے لیے آپ نے کیا رکھا ہے. اور یہ ہر صوبے کا نوجوان، ہر صوبے کا بچہ اپنے صوبائی حکومت سے بھی اور وفاقی حکومت سے بھی یہ سوال کرتا ہے کہ آپ کیسے ہمیں نظر انداز کر سکتے ہیں، کیسے ہمیں ایک طرف رکھ کے آپ اقتدار اپنا بڑھا سکتے ہیں اور چڑھا سکتے ہیں.
اور کیا سرگودا اور ملتان. اور پھر جب میں مالاکنڈ پہنچا تھا تو اصلاً تو آپ کا یہ ٹیسٹ پورے مالاکنڈ کا تھا، لیکن اتنا بڑا پریشر تھا کہ 2 حصوں میں کیا. اور اب مجھے لگتا ہے کہ یہ اس وقت بھی اس گراؤنڈ سے باہر بھی ہزاروں طلبہ و طالبات اور نوجوان موجود ہیں. آپ کے ٹیسٹ کے بعد ان کا بھی ٹیسٹ لیا جائے. کوئی خالی ہاتھ نہیں جانا چاہیے، سب کو پیپر ملنا چاہیے. سب پڑھیں گے انشاءاللہ، سب پاس کریں گے انشاءاللہ. سب کو جو پاس ہوگا اس کو 100% جو پاس ہوگا انشاءاللہ اس کو 100% فری پڑھائیں گے. ایک کورس کریں گے، دوسرا کریں گے، تیسرا کریں گے، چوتھا کریں گے، جتنا چاہو گے پڑھائیں گے انشاءاللہ. اور یہ کوئی خیرات نہیں ہے، یہ آپ کا حق ہے. یہ حق آپ کا حکومت اور ریاست نہیں دیتی تو ہم اس سے مطالبہ بھی کریں گے اور اپنے حصے کا چراغ بھی جلائیں گے انشاءاللہ. جماعت اسلامی ان نوجوانوں کے ساتھ مل کر اس بنو قابل پروگرام کے ساتھ ہم اس نوجوان نسل کو جوڑ رہے ہیں جس میں کوئی قوم پرستی نہیں ہے، جس میں کوئی فرقہ پرستی نہیں ہے، جس میں کوئی تقسیم نہیں ہے. یہ ایسی جنریشن زی ہے جو سب مل کر ان لوگوں کو تقسیم کر دیں گے جو ہمیں تقسیم کرتے ہیں اور خود متحد ہو کر ہم پر حکمرانی کرتے ہیں. یہ حکمران طبقہ یہ جاگیرداروں اور وڈیروں، خانوں اور سرداروں پر مشتمل ہے. یہ حکمران طبقہ سول اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ پر مشتمل ہے. یہ حکمران طبقہ سرمایہ داروں پر مشتمل ہے اور یہ ہمیں تقسیم کرتے ہیں. نوجوانوں پاکستان ایک نظریاتی مملکت ہے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پر بنی ہے. کوئی ہمیں پختون، مہاجر، پنجابی، سندھی، بلوچ میں تقسیم نہیں کر سکتا. ہم سب مل کر انشاءاللہ اس ملک کی خدمت کریں گے. عوام کا مسئلہ یہ نہیں ہے. ہم مثبت راہوں پہ چلیں گے. مجھے معلوم ہے اس وقت پورے پاکستان میں نوجوان نسل کے جسموں میں زہر اتارا جا رہا ہے، منشیات کا، ڈرگز کا. نوجوانوں ان گندگیوں سے دور رہنا اور پوزیٹیو کام کریں، اسپورٹس میں آگے بڑھیں، اچھا کھیلیں، اچھا پڑھیں اور اچھے طریقے سے اس ملک اور قوم کی خدمت کریں. اپنے والدین ان کی عزت کا خیال کریں، اپنے ملک کا خیال کریں. یہ ملک کسی جرنیل کا نہیں ہے، کسی بیوروکریٹ کا نہیں ہے، کسی سیاسی لیڈر کا نہیں ہے. یہ شہداء کا، جنہوں نے پاکستان کی خاطر خون بہایا تھا، یہ ان کا ملک ہے، ان کے وارثوں کا ملک ہے. یہ ان نوجوانوں کا ملک ہے جو اس گراؤنڈ میں بھرے ہوئے ہیں. آپ کا ملک ہے یہ، کسی جرنیل اور ڈکٹیٹر کا، کسی بیوروکریٹ کا اور کسی نام نہاد سیاستدان کا ملک نہیں ہے. نکل آؤ ان کے شکنجے سے اور اپنی قوت کو پہچان لو. ہم نے آپ کا ہاتھ پکڑا ہے. آپ دیکھتے ہوں گے بہت سارے الائنس بنتے ہیں، سیاسی اتحاد بنتے ہیں، حکومتی اتحاد بنتے ہیں، اپوزیشن اتحاد بنتے ہیں. بہت اتحاد بنا لیے. ان اتحادوں نے پاکستان کو آگے نہیں بڑھایا. 78 سال میں یہ طبقہ پاکستان کو کچھ نہیں دے سکا. اب جماعت اسلامی نے واضح فیصلہ کیا ہے. ہمارا اتحاد ان نوجوانوں سے ہے، اس جنریشن زی سے ہے اور یہ جنریشن زی انقلاب لائے گی انشاءاللہ. ہمارا انقلاب تعمیری انقلاب ہے، تعلیمی انقلاب ہے، آگے بڑھنے کا حوصلہ پیدا کرنے، امید پیدا کرنے کا انقلاب ہے، پاکستان کو آگے لے جانے کا انقلاب ہے. اس لیے میں حکومت سے یہ کہنا چاہتا ہوں اور اپوزیشن سے بھی کہنا چاہتا ہوں. ابھی یہ 26ویں ترمیم ہوئی تھی، آڑیاں جاڑیاں شروع ہو گئی تھیں، مسٹر مولانا کی ریل پیل شروع ہو گئی تھی، ٹی وی پہ کوریج شروع ہو گئی تھی. اختتام پہ کیا نکلا؟ عدلیہ پہ قبضہ ہو گیا. اب 27ویں ترمیم، اب اس میں بھی آنیاں جانیاں ہوں گی، اس میں بھی کوریج ہوگی. قوم کو کیا ملے گا؟ قوم کو کچھ بھی نہیں ملے گا. نوجوان کو کیا ملے گا؟ اس کو کچھ بھی نہیں ملے گا. لہذا پاکستان کو ترمیم کی نہیں، تعلیم کی ضرورت ہے. یہ جعلی ترمیمیں کچھ نہیں کریں گی. تعلیم دو، تعلیم دو، خیرات نہیں حق دو.
सबको पढ़ाओ और एक मेयार दो, अब ये तहरीक आगे बढ़ेगी इंशाअल्लाह। इसलिए बनो काबिल के साथ जुड़ जाइए, इसके एम्बेसडर बन जाइए और इस तहरीक के दस्तो बाजू बन जाइए। इंशाअल्लाह आपको हम लेट डाउन नहीं होने देंगे, आपको हम किसी को आपका इस्तेहसाल नहीं करने देंगे। इंशाअल्लाह आए मिलकर काम करेंगे और आगे बढ़ेंगे। और मैं आप सबको, नौजवानों को, मेरी बेटियां यहां मौजूद हैं, हौसला मिलता है कि ये लोग इतनी शौक से यहां पर पढ़ने के लिए आई हैं। ये मेरे नौजवान मौजूद हैं, ये पढ़ने के लिए यहां पर आए हैं, कुछ करने के लिए आगे आए हैं। आपको मैं दावत दे रहा हूं कि आप 21, 22, 23 नवंबर को काफिलों के साथ, दोस्तों के साथ, अपने घर वालों के साथ, अपनी फैमिलीज के साथ आए, पहुंचे, मीनार पाकिस्तान आए। मीनार पाकिस्तान में हम नौजवानों का चार्टर पेश करेंगे, उनके मुतालिबात पेश करेंगे, उनके मुस्तकबिल की उम्मीद बनेंगे और एक ऐसा लाएअमल देंगे जो पाकिस्तान में एक गेम चेंजर बनेगा, एक टर्निंग पॉइंट होगा इंशाअल्लाह पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की नौजवान नस्ल के लिए। ये जनरेशन जी इनकलाबी जनरेशन है, इसको गलत राहों पे लगा दोगे, ये तखरीब में आगे निकल जाएंगे, ये पॉजिटिव कामों में आगे जाएंगे, तामीरी इनकलाब बर्पा करेंगे। इसका कोई हाथ नहीं पकड़ता है, इसको कोई साथ लेकर नहीं चलता है। इसकी कुव्वत को, इसके करंट को, इसकी पोटेंशियल को और इसकी उम्मीदों को हम इंशाअल्लाह उनके साथ चलते हुए इस मुल्क का इंशाअल्लाह बेड़ा पार करेंगे और उस कब्जा सियासत से और उस कब्जा समाज से जो चंद लोगों ने कब्जा किया हुआ है उसको छुड़ाएंगे इंशाअल्लाह। आइए मीनार पाकिस्तान पहुंचते हैं। अल्लाह आपको खुश रखे, कामयाब करे। इनको फौरी तौर पर टेस्ट की कॉपियां पहुंचाएं। कोई बच्चा, कोई बच्ची रहनी नहीं चाहिए। सब पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, सब आगे बढ़ेंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह आपके मुस्तकबिल को संवारे, अल्लाह आपकी आखिरत को संवारे, अल्लाह आपके माँ बाप को खुश रखे, उनकी आंखें आपसे ठंडा करे। मेरी बेटियों, अल्लाह आपके नसीबों को अच्छा करे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुझे उम्मीद है कि मैं यहाँ से आईटी कोर्सेज करके एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हासिल कर सकती हूँ। अखलाक भाई को मैं दावत देता हूं कि वो आए और टेस्ट, आपका भी टेस्ट शुरू है, टेस्ट शुरू है, बैठ जाएं, आप बैठ जाएं, बस खलास, टेस्ट शुरू। अखलाक भाई प्लीज। तमाम ब्लॉक सुपरवाइजर से गुजारिश है कि बैठें, आप बैठें। तवाब भाई, रफ़ीउल्लाह भाई और शुएब भाई और फीमेल कंट्रोल रूम के हमारे जिम्मेदारान से गुजारिश है कि आप अभी क्वेश्चन पेपर्स जो हैं हमारे ब्लॉक सुपरवाइजर्स के हवाले करें। और ब्लॉक सुपरवाइजर्स जब तक आपके ब्लॉक के स्टूडेंट्स नहीं बैठेंगे उस वक्त तक आप उनको क्वेश्चन पेपर ना दें। तमाम ब्लॉक के तमाम सुपरवाइजर जो हैं, ब्लॉक्स के तमाम सुपरवाइजर्स अपने अपने लोगों को पहले बिठा दें, उसके बाद काइंडली आप क्वेश्चन पेपर तकसीम करें। जिस ब्लॉक्स के अंदर स्टूडेंट्स खड़े हों उस वक्त आप क्वेश्चन पेपर तकसीम ना करें। तमाम सुपरवाइजर से गुजारिश है कि अपने मुतल्लिका कंट्रोल रूम्स पहुंचकर क्वेश्चन पेपर वहां से रिसीव कर लें और अपने इन्विजिलेटर्स तक पहुंचाएं। और स्टूडेंट से गुजारिश है कि आप अपनी अपनी सीट तुझे खुद पे यकीन है, कुछ भी नामुमकिन नहीं है। आसमां तेरा है सारा, तेरी ही सारी जमीन है। जीतना है इस जहान को, छूना है गर आसमान को। कुव्वत परवाज़ पैदा कर, अपनी दुनिया आप पैदा कर। नया एक अंदाज पैदा कर, अपनी दुनिया आप पैदा कर। तुझ में आखिर
کیا چھپا ہے ڈھونڈ یہ موقع ملا ہے ایسا راپا روشنی تو کیوں اندھیروں میں گرا ہے اب مٹا دے ہر اندھیرا تجھ سے ہونا ہے سویرا دل میں یہ جذبات پیدا کر اپنی دنیا آپ پیدا کر نیا ایک انداز پیدا کر اپنی دنیا آپ پیدا کر تجھے خود پہ یقین ہے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے آسمان تیرا ہے سارا تیری ہی ساری زمین ہے جیتنا ہے اس جہان کو چھونا ہے گر آسمان کو قوت پرواز پیدا کر اپنی دنیا آپ پیدا کر نیا ایک انداز پیدا کر اپنی دنیا آپ پیدا کر تجھ میں آخر کیا چھپا ہے ڈھونڈ یہ موقع ملا ہے ایسا راپا روشنی تو کیوں اندھیروں میں گرا ہے اب مٹا دے ہر اندھیرا تجھ سے ہونا ہے سویرا دل میں یہ جذبات پیدا کر اپنی دنیا آپ پیدا کر نیا ایک انداز پیدا کر اپنی دنیا آپ پیدا کر تجھے خود